روجي حوالے سیوا اہم مسئلہ دتا بین کو مغدا دے س کوم صورتو کی روجا بتلی گی کسا یو داد س انسان کچیری خدای باندی رسول باندی یا امام باندی درویغ وتڑی امام پسے رسول پسے یا خدای پسے درویغ وتڑی روجا د بتلی گی د درویغ واجنا دے مدا دے انسان خدا نہ خواستا روجی حالت کی هم بستری و کی یا استمنا و کی منی خارجہ کی دسای تو روجا بتلی گی او بل داد اس کچیر انسان عمدن سار و بو کی ڈوب کی یا جسم بو کی ڈوب کی او اس استنی اس باطل خونه در روجا خو مکرو ده داشه نه ده په کورس انسان و کی اغه نه لوا کچیر انسان بچی د پاره مړې ده خلی کی اغه کای جوی تو د بچی ته ویر کی یا چې تمرغه ته ویر کی دو یا روجا بتلی نه خو احتیاط مستحب ده از دې زره سر روجا بتلیږي احتیاط مستحب ده اغه اس استنی یو بل سورا دا ایسا کچیر انسان می سوا کئی ٹوٹ پیس کچیر یہ خلی کی پتی کی گی حالق تا نرسی گی نو روجہ نبتی لئی او بل سورا دا ایسا کچیر انسان خزی سرا چیڑ چاڑ کئی مثال کی طور پر او انسان منی چا خارج نشی انسان نا روجہ نبتی لئی منی خارج نشی که منی خارج شو روجہ دا بتی لئی و السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ